علیکم جوړ پخا ایم سو سوري ز لیټ ولما زکه زما ډیره خوګه ملګری سنبل راغلی ونن مونږ ډیر وخت باد باندې وتلو سو زبان دی ولما او د زمونږ لایف چې مونږ باید نیم سات مخ کې راغلی وو اغا اخلما استاد عظیمی صاحب روانشناس سایکولوژیست د افغانستان نه سلامونه عظیمی صاحب سلامونه ستړي مشي سلام نجبه جان سلام تاسو ته د انستګرام درنو او عزتمندو تعقیب کوونکو ترې پرې لږ خوشاله اوسه نیکمرغه اوسه او په کارو کې موافق اوسه خوشاله يم چې بیا هم وروسته له قرنټین نه تاسو سره غږیږو بلې او بلې هم د تقریبا موږ په دویم قرنټین تر اورسېدو ولینا څنګه تاسو خاص دی ولا خوشاله يم چې ډیر وخت بعد هم ګورم عظیمی صاحب ډیره مننه چې موږ تم وخت راکړه ژوندې وسه از ما پیاد دي چې تیر قرنټین ډیره غوسه سوي وي ډیره ناراحته وي او ډیره خسته وي او او خود ځکه چې بيخي بنديان او تیر قرنټین ما ډیر جدي اخیسته او تا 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 جدي نه ولاي او تیر قرنټین او بيخي عظیمی صاحب خوشاله يم چې بیا